السلام علیکم دوستانو، د افغانستان کرکټ سٹار نجیب ترکه ولی او سنگ وفات شو. کغواړی چې تاسو هم خبر شئ نو ویډیو تر اخره وګورئ. دوستانو تاسو با ټول خبر یی چې د افغانستان مشهور کرکټ پلیر نجیب ترکه نن سحر سا ورکړه. نجیب ترکه چې په 2 اکتوبر په افغانستان جلال آباد کې ایکسیډنټ کړی وو او د سر حصے سخت زخمی وو. دا سورزه په هسپتال کې په کوما حالت کې پروت وو او د سختو زخمونو د لاسه سا ورکړه. افغانان پدی ډیر زیات خفه دي چې ولی نجیب ترکی هندوستان یا پاکستان ته منتقل نکو او ولی ولا صحیح علاج ونکو. په یو ویډیو کې د افغانستان نور کرکټ پلیران د نجیب ترکی پلار سره ډیر زیات جاړي او هغه سره غم شریکوي. نور افغانان او پاکستانیان هم د نجیب ترکی په وفات ډیر زیات خفه دي او وایي چې باید د نجیب صحیح طریقې سره علاج شوی وو. نجیب ترکی چې ډیر زیات وخت د افغانستان لپاره کرکټ کړی وو او ډیر ښه لوبغاړی وو. د پاکستان وزیر اعظم عمران خان هم د نجیب ترکی باره کې ویلي چې دا د افغانستان لپاره د غټ نقصان او د خفغان خبره ده او د نجیب ترکی په مرګ یې سخت خفغان ښودلی دی. همدغه شان د دنیا غټو پلیرانو هم د نجیب باره کې پوسټونه وکړل او د نجیب ترکی په مرګ یې خفغان ظاهر کړو. نجیب ترکی په اول ځل په 2014 کې کرکټ ته راغلی وو او ټی ټوینټی کې لومبۍ لوبه وکړه او لومبۍ لوبې وروسته نجیب ترکی یو ښه بیټسمین معرفي شو. الله جل جلاله دې نجیب ترکی وبخي او هغه دنیا دی ولا خیسته کی. په کمنټ کې آمین ولیکئ. نو دوستانو دا آواز مونږه نننۍ ویډیو تر بلې ویډیو هم په لوی الله سپارم. د لوی خدای پامان.